قدرمندو مینوالو سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. ستاسو ورور ستاسو قربا حضرت علي حسرت یم. هیله لرم چې روغ به یې جوړ به یې او د ژوند په خوږو ساعتونو کې به یئ. قدرمندو نن په چکر راغوتي وو. خاموش صاحب راسره زبردست او ښایسته شعرونه راته ویل. غوښتل مې چې دا شعرونه مینوالو سره هم شریک کړم. نو خاموش صاحب دا لنډه شان خپرونه وي. څو شعرونه به زه ووایم، څو شعرونه به تاسو ووایئ، مینوال به ترې خوند هم واخلي او مزه به مو کړي. بالکل ارشاد. زه به د روایاتو تر مخه به زه مخکې خپل څو شعرونه ووایم چې نور د بې ننګه بې پښتو جانان خدمت پرېږدمه. نور د بې ننګه بې پښتو جانان خدمت پرېږدمه، ژوندونې ټول راله په دار کو محبت پرېږدمه. نور د بې ننګه بې پښتو جانان خدمت پرېږدمه، ژوندونې ټول راله په دار کو محبت پرېږدمه. لالا به سور مې که 2 لاس او 2 خپې به ځمه، خپله حصه درته پرېږدمه ټول دولت پرېږدمه. لالا به سور مې که 2 لاس او 2 خپې به ځمه، خپله حصه درته پرېږدمه ټول دولت پرېږدمه. نور په دې بعضې رواجونو باندې خپې ږدمه، نور د دې بعضې رواجونو د عادت پرېږدمه. نور په دې بعضې رواجونو باندې خپې ږدمه، نور د دې بعضې رواجونو د عادت پرېږدمه. زه د خیبر د سردرو او د سرلارو وتل، زه به دشمن ته مورچه څنګه د غیرت پرېږدمه. زه د خیبر د سردرو او د سرلارو وتل، زه به دشمن ته مورچه څنګه د غیرت پرېږدمه. او ځکه په دې ګناهګارېږمه نو شم دی که نه، ځکه په دې ګناهګارېږمه نو شم دی که نه، نن نه د دې وړو خدایانو عبادت پرېږدمه. جنون مې ځان ته سلامي کو د مجنون پیر یم، جنون مې ځان ته سلامي کو د مجنون پیر یم، زم لیونتوبه د دشتونو سلطنت پرېږدمه. هغه مې عشق کې لیونی شو پلار مې نه ورکوي، هغه مې عشق کې لیونی شو پلار مې نه ورکوي، دغه مې لویه مجبوري ده چې حسرت پرېږدمه. خاموش صاحب مینوالو سره خپل کلام اوس شامل کړي. ډېره زیاته مننه حسرت صاحب. حقیقت دی چې چکر ډېره مزه وکړه. اګرې ته راغلي وو امام خاموش صاحب له ډېره مننه کوو، موږ له ډېره مینه راکړه. شعرونه به راسره شریک کړمه چې زه به معافي غواړم، نه دا خو بیخي نه کېږي. زه به معافي غواړم، نه دا خو بیخي نه کېږي، زما نه دومره د اوسۍ کې زندګي نه کېږي. وای غیرتي شعر دی. ډېره مننه. او شعر دی چې چاته ګورم او د مخ نه شغلې راخیږي، چې چاته ګورم د مخ نه شغلې راخیږي، ستاسو په چم کې خو بیخي مسلماني نه کېږي. چې چاته ګورم د مخ نه شغلې راخیږي، ستاسو په چم کې خو بیخي مسلماني نه کېږي. او شعر دی چې او ضروري وي د تخلیق د پاره غم د جانان، او ضروري وي د تخلیق د پاره غم د جانان، چې په زړه غم نه وي نو بیا خو شاعري نه کېږي. او ضروري وي د تخلیق د پاره غم د جانان، چې په زړه غم نه وي نو بیا خو شاعري نه کېږي. او زما د زړه په دشته داسې څه بلا شوې ده، زما د زړه په دشته داسې څه بلا شوې ده، هم پکې ګل نه کېږي هم پکې ازغي نه کېږي. زما د زړه په دشته داسې څه بلا شوې ده، هم پکې ګل نه کېږي هم پکې ازغي نه کېږي. او د بېننګۍ تخم په دې خاوره دی چا کرلی، د بېننګۍ تخم په دې خاوره دی چا کرلی، چې په دې خاوره دویم مخلوق کېږي سړي نه کېږي. د بېننګۍ تخم په دې خاوره دی چا کرلی، چې په دې خاوره دویم مخلوق کېږي سړي نه کېږي. او دوی خو زما د خاموشۍ نه معنی نور اخلي، دوی مکتره چې دوی خو زما د خاموشۍ نه معنی نور اخلي، زاهده بس تمانه نور خاموشي نه کېږي. ډېره مننه. قدرمندو دا و زاهد خاموش. هیله لرم چې کلام به مو خوښ شوی وي. تر بل مرکې پورې خپل رور خپل قربا حضرت علي حسرت له ورکوي اجازت چې چېرته م یې ښاد آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.